تازه تور خم کې بیا څنګه کیسه خرابه ده ملګرو کو تاسو هم غواړئ پوه شئ ویډیو تر اخره وګورئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ د بارونکو موټرو پر مخ د تورخم دروازې د تړلو دوام ځینو سوداګرو د درنو زیانونو د اوښتو خبر ورکړ د تازه میوه او سبزیو یو شمېر سوداګر وایي د تورخم دروازه لا هم د بارونکو موټرو پر مخ تړلې چې له امله یې دوی ته زیانونه اوښتي دي د تورخم دروازه لا هم د سوداګریزو موټرو پر مخ تړلې ده دا دروازه چې د سپتمبر په 9مه د طالبانو او پاکستاني پولیسو تر نښتي وروسته تړل شوې وه پورنه هورځي وروسته تیره اونۍ پرانستل شوه خو د تازه میوه او سبزیو سوداګر وایي دوی ته لا هم اجازه نه ورکول کیږي په دغه دروازه واوړي د ننګرهار اوسیدونکی زرګر چې د تازه میوه او سبزیو درې موټرې پر تورخم دروازه د تیرېدو لپاره انتظار باسي وایي موټرو کې بار سبزیجات یې خراب شوي او اوس د دې وړ نه دي چې وپلورل شي هغه ازادي راډیو ته وویل کله چې هاخوا مشکل وي کله دې خوا مشکل وي او دواړه دولتونه نه موږ دا هیله لرو چې خواهش لرو چې موږ باندې رحم وکړي باور وکړي زما دوه موټر رومیان خراب شول او زما د ورور یو موټر چې انګوري بار کړی دي هغه هم د خرابېدو په لور روان دي ډېر مشکلات سره مخ یو دغه راز د زرقیب شینواري په نوم د تورخم دروازې اغاړه یو سوداګر بیا ادعا کوي چې پاکستانی لور کله د سکینر کله د تصدیق او کله هم په نورو پلمو لارې بندوي او له سوداګرو پیسې اخلي هغه ازادي راډیو ته داسې وایي تورخم کې چې دوی دا کوم تصدیق غواړي دا هسې یو ډرامه وه دوی نمایندګان هسې رانیولي وو دوی د یوې لارۍ پر سر 5000 روپۍ ترې غوښتې کله چې سکینر خراب کړي کله ډرامې جوړې کړي چې دا تصدیق به راوړئ له افغانستان نه دا میوې چې له باغ څخه راوځي تازه تازه راځي دې کې ناروغي له کومه شي چې دوی یې تصدیق غواړي اوس دوی څه فایده وکړه چې دوه ورځې درې ورځې موږ دلته ودرېدو او د پاکستان حکومت خزانې ته څومره تاوان واوښت بل خوا د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ د ګډې خونې یو مسول خانجان علي کوزۍ ازادي راډیو ته تایید کړه چې لا هم د تورخم دروازه د بارونکو موټرو په مخ تړل شوې ده نوموړی وایي د دوی یو پلاوی تورخم ته سفر کړی و چې د افغانستان لوري ته رامنځته شوې ټولې تخنیکي ستونزې پر خپل وخت حل کړي خو د ده په خبره پاکستان له افغان سوداګرو پر دروازې د موټرو تیرېدو پر مهال د سفتا په نوم یو تصدیق غواړي چې مخکې د یاد تصدیق غوښتنه نه کوله علي کوزۍ ازادي راډیو ته وویل په دې اخره کې اوس یو رقم سرټیفیکیټ دی د سفتا په نامه هغه پخوا پاکستان زموږ د سبزۍ او زموږ د میوو له سوداګرو نه غوښته او اوس یې زموږ مالونه ودرولي دي دا درې څلور پنځه ورځې او ډېر زیات مالونه هم هلته بدبختانه خراب شول نو موږ ټولو هغه تجارتکارو ته بیرته سرټیفیکیټ ورولیږو نن باید دا ستونزه حل شي او باید دې ته د پای ټکی کېښودل شي اصلي مشکل دا دی چې کوم قانون چې یو مملکت پر چا وضع کوي هغه درې میاشتې مخکې ورته خبر ورکوي چې موږ ته اطلاع راکړل شوې وای دا ستونزه به نوی پیدا شوې اما اوس موږ لګیا یو چې دا مشکل حل کړو له دوی سره علي کوزۍ سوداګرو ته د اوښتو درنو تاوانونو خبره کوي خو وی نه ویل چې په دې موده کې چې تورخم دروازه د سوداګریزو موټرو پر مخ تړلې ده افغان سوداګرو ته په ټوله کې څومره تاوان اوښتی دی